बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू इंशाल्लाह چې روغ جوړ بوای د نن ورځې د درس عنوان ده د پولینومونو د جمع او تفریق عملی د پولینومونو د جمع کولو لپاره مشابه حدونه سره جمع کیږي او غیر مشابه حد په حاصل کې لیکل کیږي یعنی په دې ډول لیکل شو چې مشابه حدونه سره جمع کیږي او غیر مشابه حدونه په حاصل کې لیکل کیږي غیر مشابه حدونه په حاصل کې لیکل کیږي مشابه او غیر مشابه حدونه موږ او تاسو پیژندلې په تیر درس کې چې مشابه حد هيئت ویل کیږي چې تور او توانونه سره مساوي غیر مشابه حد ویل کیږي چې تور او توانونه یو لیبل سره مساوي نوي نو کچېری مشابه حدونه شتون ولري هغه سره جمع کیږي غیر مشابه حد په حاصل کې لیکل کیږي د پولینومونو د تفریق کولو لپاره د مفروق علامو ته تغییر ورکو د مفروق علامو ته تغییر ورکو او بیا یې سره جمع کوو کچېرې د مفروق علامې مثبت وي منفي که منفي وي مثبت ته تبدیلو په دې ډول لیکلی شو چې د مفروق علامو ته یا علامې ته تغییر ورکوو او بیا یې سره جمع کوو په دې ډول کولی شو د پولینومونو تفریق ترسره کړو د یو مثال د بیلګې په ډول در سره په یاد لرئ که چیرې پی ایکس پولینوم مساوي وي له 3x مکعب 3x مربع منفي 4x مثبت 12 پی ایکس پولینوم مساوي وي پی ایکس پولینوم په دې ډول وي اچ ایکس پولینوم 3x مربع منفي 4x مثبت 12 وي پی ایکس پولینوم مساوي له 5x مثبت 8 سره وي وای تاسو د دې پولینوم د مجموعه یعنی اچ ایکس مثبت پی ایکس قیمت پیدا کړئ او اچ ایکس منفي پی ایکس قیمت پیدا کړئ یعنی همي مجموعه پیدا کړئ او همي د تفریق حاصل په لاس باندې راوړئ د جمع کولو لپاره موږ ویل چې مشابه حدونه یو له بل سره جمع کیږي غیر مشابه حدونه په حاصل کې لیکل کیږي دقت وکړئ 15x مساوي مشابه د منفي 4x سره دي ځکه همې تورې مساوي دي او همې توانونه یو له بل سره مساوي دي اته مساوي دي اته مشابه دي له 12 سره نو یوازې غیر مشابهت ل 3x مربع څخه عبارت ده 3x مربع په خپل حال باندې لیکو د جمع کولو لپاره مثبت 4x من 15x منفي 4x مساوي کېږي له x سره مثبت 8 مثبت 12 مساوي کېږي له شالو سره د مجموعه د پولینومونو په دې ډول لاسته راځي که چیرې وغواړو چې تفریق وکړو نو بیا د مفروق علامو ته تغییر ورکوو که چیرې مثبت وي منفي کوئ که منفي مثبت کوئ دا چې دواړه علامې مثبت دي منفي باندې تبدیلو غیر مشابه حد په خپل حال باندې لیکو لکه څه ډول مو چې د جمع کول په عملیه کې لیکلی و 3x مربع مشابه حدونه یو له بل څخه تفریق او پی منفي 15x منفي 4x مساوي کېږي له منفي 9x سره
مثبت 12 منفي 8 مساوي کیږي لی مثبت 4 سره. په دې ډول کولای شو دوه پولینومونه تفریق او جمع کړو. مسایلو ته راځو. انشاءالله په مسایلو کې په بشپړ ډول په مفهوم باندې پوهیږئ. ګرانو زده کوونکو مسایل په دې ډول دي. 8 سوالونه د دې 8 سوالونو په حلولو سره به انشاءالله تاسو وکولای شئ د پولینومونو د جمع او تفریق په عملیه کې سوالونه ساده کړئ. لومړی سوال ته دقت وکړئ. A پی ایکس او پی ایکس پولینومونه راکړ دی وای تاسو یې مجموعه پیدا کړئ. د دې مجموعې د پیدا کولو لپاره د مشابه حدونه یو له بل سره جمع کیږي او غیر مشابه حدونه په حاصل کې لیکل کیږي. دقت وکړئ. 4x مربع حد مشابه د 6x مربع سره والی ځکه هم متحولونه او هم توانونه یو له بل سره مساوي دي. 6x حد لیمون په 6x حد سره مشابه ده ځکه د دوی توري یا متحولونه یو له بل سره مشابه دي. نو د دې مجموعه په دې ډول پیدا کوو. 4x مربع مثبت 6x مربع سره جمع کوو چې مساوي کیږي لس x مربع سره مثبت منفي مثبت 6x له 6x سره اختصار کیږي. یعنی دوی کله چې سره جمع کو حاصل له 0 سره مساوي کیږي. مثبت 3 منفي 9 مساوي کیږي له منفي 4 سره. څه ډول منفي 4 سره مساوي کیږي؟ دقت وکړئ. کله چې علامې مختلفې وي د هغه عدد علامه لیکل کیږي چې لوی وي. په دې سوال کې اوه عدد لوی ده له درو څخه علامه د هغه عدد لیکل کیږي چې لوی وي. علامه مو د اوه لیکله عدد تفریق کیږي. کله چې اوه او 3 سره تفریق کو 4 سره مساوي کیږي. نو ځکه د منفي اوه مثبت 3 حاصل له منفي 4 سره مساوي کیږي. دویم سوال ته دقت وکړئ. A او B پولینوم راکړ دی وای مجموعه پیدا کړئ. د دې مجموعه پیدا کولو لپاره مشابه حدونه باید یو له بل سره جمع کو. A مربع حد مشابه ده د A مربع حد سره. 2AB حد مشابه ده ل 2AB سره. B مربع حد مشابه ده ل B مربع حد سره. نو 2A مربع مثبت A مربع مساوي کیږي ل 2A مربع سره. مثبت 2a لمنځه ځي د منفي 2a سره ځکه د دوی حاصل له 0 سره مساوي کیږي. b مربع مثبت b مربع مساوي کیږي له 2b مربع سره. یا داسې وایو چې ضریبونه جمع کوو د b مربع څخه یو لیکو. یو مثبت یو 2 کیږي له b مربع څخه یو لیکو. دریم سوال ته دقت وکړئ. A B پولینوم راکړی دی وای دی A او B پولینوم مجموعه پیدا کړئ. د دې مجموعه پیدا کولو لپاره د مشابه حدونه باید جمع کړل شي. A مربع حد ل A مربع حد سره مشابه ده. 2AB حد ل 2AB حد سره مشابه ده. B مربع حد ل B حد مربع سره مشابه ده. نو لیکلای شو A مربع مثبت A مربع ل 2a مربع سره مساوي کیږي مثبت 2ab مثبت 2ab ل 4ab سره مساوي کیږي. 2 د 4 ل ab څخه یو مثبت b مربع مثبت b مربع مساوي کیږي ل 2b مربع سره. په دې ډول کولای شو پولینومونه یو له بل سره جمع کړو. څلورم سوال ته دقت وکړئ. دوه پولینوم راکړ دی وای تاسو یې مجموعه پیدا کړئ. د مجموعې پیدا کولو لپاره مشابه حدونه باید سره جمع کړل شي. لکه x مکعب د x مکعب له حد سره مشابه ده. 2x لیمون په 4 حد سره مشابه ده. ولې ځکه هم متحولونه او هم د متحولونو توانونه یو له بل سره مساوي دي. نو لیکلای شو په دې ډول غیر مشابه د په خپل حال لیکو. x په توان د 4 دا یو غیر مشابه ده. مثبت
مثبت مثبت مثبت کې 2x مکعب شپږ x مکعب مساوي کېږي له 8x مکعب سره. مثبت منفي 2x 4x مساوي کېږي له منفي 2x سره. ولې ځکه څلور لوی دي له دوو څخه باید د څلورو علامه ولیکلی شي. کله چې 2 څلور تفریق کو مساوي کېږي له 2x سره. منفي مثبت علامې بیا هم مختلفې دي. و لوی دي له څلورو څخه یعنې په دې ډول و لوی دی له څلور نه بلکې له پنځو څخه نو باید د اوه علامه ولیکو. کله چې دوی دوه سره تفریق کو مساوي کېږي له منفي 2 سره. کله چې علامې متضاد وي یعنې مختلف وي اعداد د هغه اعداد علامه لیکل کېږي چې لوی وي. اعداد یو له بل سره تفریق کېږي. پنځم سوال ته دقت وکړئ. پی یو او پی 2 پولینوم یې راکړي دي. وای تاسو یې مجموعه پیدا کړئ. نو کله چې مجموعه پیدا کوو مشابه حدونه یو له بل سره جمع کوو. x مربع یو غیر مشابه حد ده په خپل حال باندې لیکو. x مربع یو غیر مشابه حد ده په خپل حال باندې لیکو. مثبت ضرب مثبت مثبت کېږي. x په توان دیو x په توان دیو مشابه حدونه دي نو مساوي کېږي له 2x سره. 2 یو له بل سره جمع کوو. یو هم غیر مشابه حد لکه څرنګه چې x مربع غیر مشابه حد دا هم په خپل حال باندې لیکو. داسې سوال ته تاسو باید فکر وي که چیرې په چرجوابه کې دا سوال شتون ونه لري نو په دې باندې یو تخنیک کارولی په دې ډول که چیرې یو مربع کو بیا هم له یو سره مساوي کېږي نو دا په دې ډول هم لیکلی شو. مساوي کېږي له x مثبت یو کول په توان دی 2. که چیرې صدا کو x مربع مثبت 2x مثبت یو حاصل لاسته راځي. یعنې په دې ډول به په چرجوابه کې حتما بیا شتون ولري. شپږم سوال ته دقت وکړئ. د تفریق سوال ده. وایي a b پولینوم که چیرې په دې ډول وي تاسو له a پولینوم څخه b پولینوم تفریق کوئ. د a پولینوم څخه د b پولینوم تفریق کولو دپاره ما مخکې یادونه کړې وه چې یوازې د مفروق علامې ته تغییر ورکوو. یعنې a مثبت د منفي بشي. 3 a مربع b مثبت د منفي بشي. دا به هم په ترتیب سره منفي شي او دا علامه منفي د مثبت بشي. نو لیکلی شو a مکعب منفي a مکعب له 0 سره مساوي کېږي. له 0 سره مساوي کېږي. منفي 3 a مربع b منفي 3 a مربع b مساوي کېږي له منفي 3 شپږ کېږي. شپږ a مربع b مثبت 3 a b مربع منفي 3 a b مربع یو له بل سره د منځه ځي. په دې ډول منفي b مکعب مثبت b مکعب هم یو له بل سره د منځه ځي ځکه دوی مساوي علامې مختلفې دي. نو a منفي b مساوي کېږي له منفي a مربع b سره. اووم سوال ته دقت وکړئ. بیا هم یو 2 پولینوم دي د تفریق حالت یې غوښتل ده. وایي تاسو له qx څخه px پولینوم تفریق کوئ. نو د qx پولینوم څخه که چیرې px پولینوم تفریق کو نو باید چې د px پولینوم مفروق علامو ته تغییر ورکو. په دې ډول دقت وکړئ. px پولینوم لومړی لیکل شوی ده. تاسو باید داسې سوال ته ډیر دقت وکړئ. که چیرې موږ څخه px منفي qx قیمت غوښتله وه نو بیا موږ د qx علامو ته تغییر ورکولو. دا چې موږ څخه د qx منفي px غوښتل ده لومړی پولینوم علامو ته باید تغییر ورکو. مثبت د منفي بیا هم مثبت د منفي او منفي د مثبت. دا ډول سوالونو ته تاسو باید ډیره پاملرنه وي. کله چې
3 x مکعب څخه x مکعب ته پرېښکلي 2 x مکعب سره مساوي کیږي ځکه دوی یو له بل سره مشابه حدونه دي منفي 2x له منفي 4x سره مشابه حد ده نو په دې ډول یې ساده کوو دقت وکړئ مثبت 3x مکعب منفي x مکعب مساوي کیږي له 2x مکعب سره ځکه که چیرې 3x مکعب څخه x مکعب ته پرېښکو نو حاصل مساوي کیږي له 2x مکعب سره په دې ډول یې ساده کولی شو منفي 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 کیږي 2x مثبت 4x له شپږو x سره مساوي کیږي مثبت 3 مثبت 1 هم مساوي کیږي له 4 سره په دې ډول ساده کولی شو اتم سوال ته دقت وکړئ بې نهایته مهم سوال ده کنکوري سوال ده موږ ته د دوو پولینومونو مجموعه راکړې ده یو پولینوم قیمت یې هم راکړی ده د دویم پولینوم قیمت یې راڅخه غوښتلی ده د دې ډول سوالونو د ساده کولو دپاره باید کوم قیمت چې د پولینوم راکړه ده د مجموعې څخه باید تفریق کړو ترڅو اف ایکس پولینوم په لاس باندې راشي په دې ډول دقت وکړئ لیکلی شو چې ایکس پی ایکس مثبت اف ایکس پولینوم چې مساوي ایکس مربع مثبت 2x منفي وای مربع سره ده نو منفي ایکس مربع منفي 2x وای مثبت 1 که چیرې دې تفریق کړو مساوي به شي له اف ایکس پولینوم سره په دې ډول لیکلی شو دقت وکړئ لیکلی شو چې x مربع مثبت 2x منفي y مربع منفي پی x پولینوم ترڅو یوازې اف x پولینوم باقی پاتې شي x مربع منفي 2xy مثبت 3 نو x مربع مثبت 2x منفي y مربع منفي ضرب مثبت منفي کیږي x مربع منفي ضرب منفي مثبت کیږي 2xy منفي ضرب مثبت له منفي سره مساوي کیږي یعنی منفي علامه کله چې ضرب کړل شي پولینوم ته نو باید د واړو حد کله چې واړو چې ضرب پولینوم ته نو باید له واړو حدونو سره ضرب کړلی شي په دې ډول نو دقت وکړئ x مربع له منفي x مربع سره د منځه ځي مثبت 2x یعنی په دې ډول x مربع له x مربع سره د منځه ځي مثبت 2x مثبت 2x منفي y مربع مثبت 2xy منفي 3 په خپل حال باندې لیکل کیږي نو دا قیمت د اف ایکس پولینوم څخه عبارت ده کله چې د دوه پولینومونو مجموعه راکړل شوی وي د یو پولینوم قیمت راکړل شوی د کوم پولینوم قیمت چې راکړل شوی د مجموعه پولینوم څخه باید تفریق شي ترڅو هغه پولینوم لاسته راشي چې موږ څخه یې غوښتلی ده په دې ډول کولی شو همدغه سوال یا دې ته مشابه سوال ساده کړو انشاءالله د دې اته سوالونو د حلولو په زده کړې سره به تاسې وکولی شئ د پولینوم د جمع او تفریق عملي ساده کړئ راتلونکی درس د پولینومونو د ضرب عملیه ده بې نهایته مهم ده باید تاسو سل په سلو کې زده کړئ راتلونکی درس له یاده مه وباسئ تر راتلونکي درس مو په پاک خدای سپارم ښه وخت او ښه مطالعه ولرئ